تاسو دوبه ته تللی وي د څومره وخت په تور تللی وي او آیا هلته کې څه داسې مشکلات تاسو ته پېښ شوي وو چې تاسو ته د پاکستان احساس شوی چې یاره زه په پاکستان کې وی دوبه ته نوی راغلی دا څه حادثه راغلې دوبۍ ته زه چې لاړم نو ما هسې یو پېره ګپ کې وې ما زه دوبۍ ته تلل غواړم نو ما ته پته نه وه بس ما فیملی والا ته وې ما سره فیملی والا شو نو دوبۍ ته لاړو نو ظاهره ده چې هغو ځان سره خو زه په ویډیو کې نه شم راویستی زه په خپله باندې راځم نو زه به هغو ولې راولم ځان سره نو هلته کې لاړو بس ویزټ نو هغه یو شپه زه ناسته وم ما نیوز کتل نو ما پسې چې کم نیوز رالل که نه نو ظاهره ده چې زما پاکستان راتلو ته بیا زړه نه کېدو زما د دې پښتنو نه دونه نفرت پیدا شو چې لکه ګوره زه دوبۍ ته رالم دنیا خلک دوبۍ ته ځي راځي په ویزټ باندې په هغو پسې چا ګوته ونه نیوله لکه دونه تنقید په ما باندې شروع و دونه ویډیوز په ما پسې راتلو چې زه حق حیرانه ومه چې لکه دوبۍ ته زه رالم نو کوم دسې دنیا ورانه شوه نو په دې وجه زما اکثر د دې پښتنو نه دونه یاره پیدا شي چې زه وایرېږم زما د ځان نه سم نفرت پیدا شي چې لکه دا زه کوم معاشره کې وخت تېروم مطلب دې نه پس لکه تنقید خو اوس هم کېږي او کېږي به نو تاسو مطلب هار منونکي نه یې مخ په وړاندې روان یې زه بالکل هار نه منم زه بس روانه به یم او هغه خلکو ته وایم چې په ما باندې تنقید کوئ بس لګیا اوسئ ځان له زړه خورئ زما در باندې هېڅ پروا هم نشته ځکه چې ستاسو د پلار د کوره ماله نه راځي اخرې منزل به هم شي بس منزل به هغه وي چې زه زما خپله دا سوچ دی چې زه د هغه پښتنو پېغلو مدد وکړم چې د هغو ساسره نه کور بهر راوځي نو بیا نه کور ته تللی شي او نه بل ځای ته تللی شي نو زه وایم چې زه د پښتنو پېغلو دغه آواز جوړ شم او د غریبانانو مدد وکړم د زړه نه ځکه چې ما هغه یو مدد کړی نو په هغې باندې ماته په هغې باندې ما ته ډېرې خبرې وکړلی شوې خو زه زما خپله سوچ دا دی چې زه خپله باندې کامیابه شم په خپله باندې ګټه وټه وکړم زه به الو د دې خلکو مدد کوم ځکه چې ما د هغو مدد څه وکړو چې دنیا خلک راپسې شو څوک ووایي تا دونه پیسې ووالي او تا دونه پیسې ووالي زه سره خبر نه یم ځکه چې هغه زما په لاس خو نه وي او نه ما د خلکو سره خبرې کولی شوې نو هغو دپاره چې موږ څه څه وکړو ځان یو هسې وکړو او سیلی را ته هغه میلاو شوه چې خلک راپسې الټه خبرې کوي نو د دې وجهې زما هغه زړه تور کړو خو زه به د دې خلکو په پیسو باندې د بل چا مدد نه کوم زه چې کله په خپله ګټه وټم وکړم نو زه به الو مدد کوم زه اوس هم کوم زه داسې ډېرو خلکو له کوم ما پسې کور ته راځي خو زه یې په میډیا باندې اوس نه شو کوم دغه کار به انشاءالله ستاسو په دې دنیا هم په کار راځي په هغه دنیا هم په کار راځي او انشاءالله زمونږ لایق څه خدمت وي څه منډه تړلی مونږ هم در سره سپورټ در کړو ډېره مننه قدرمن شي له مینې ډک سلامونه او نیک اعلی کرامات مې ومنئ زه هم ستاسو ورور ستاسو کوربه راز محمد حاجي بانډا خوشال ګل قدرمندو په دویم ځل راسره په پروګرام کې نوره احساس ناسته ده ډېره تکړه شاعره ده او د ډېرو ملګرو غوښتنه وه چې دوی له راشي نو راغلي وي یو ځل به ورسره بیا مرکه ریکار کوو مننه کوم د نور احساس چې ټایم راکړو نور احساس ډېره زیاته مینه په پروګرام کې ټولو نه اول خو ستاسو ډېره مننه کوم چې د هغه لرې ځای نه ما دپاره راغلی ستاسو هم مننه کوم د ټایم راکولو نوره استاد هم څوک د اسلام لپاره شعر اسلام زما استاد څه دی زهیر لاله د کوهات عبدالله زهیر دغه غزل ورته ډالی ستا غمونه مې اوزګار نه پرېږدي ستا غمونه مې اوزګار نه پرېږدي ما د ژوند په یوه لاره نه پرېږدي زه حیرانه یم دوی ته ما سویلی زه حیرانه یم دوی ته ما سویلی خپل پردي مې په قلاره نه پرېږدي راځي کله نا کله ستا یادونه پښتانه راځي کله نا کله ستا یادونه پښتانه لتانه خو ډېر ښه دي ستا غمونه پښتانه د یو بابا بچی دی او په یو کور کې اوسیږي د یو بابا بچی دی او په یو کور کې اوسیږي په خپلو کې په جنگ دي بیا دورونه پښتانه دنیا په ښکلې ښکاري او دنیا په ښایسته ده دنیا په ښکلې ښکاري او دنیا په ښایسته ده الله دې تل آباد لري ګلونه پښتانه غربت ته بیوسی ګوره څوک مجبور دی
غربت ته بي وسي ګور سو کی مجبور دی وی ورک تخپل وطن پکلونو پختانه اے شکر پختنیم په پختون وطن کی اوسم اے شکر پختنیم په پختون وطن کی اوسم احساس په درتوی مشیرونه پختانه د زړه له درد کیسه دی فکرانه دا د زړه له درد کیسه دی فکرانه دا بغیر لتانه زندگی کرانه دا په دې غمجن غمجن ماحول کې خدایا څنګه براشه خوشحالی کرانه دا ډیر زبردست او شعری ډیر خسته خبري نور اوس پیغام دا بس دغه پیغام بور تور کومه پښتنو پیغلو ته چې بس خپل ځان وپېژنئ خپل ځان کامیاب کړئ نن سبا د چا په تمو باندې مزئ ډېره مننه نوره کالر صاحب ډېره مننه کوم د بلې ویډیو پورې تاسو نه غواړئ جزاک الله.